وی لندې اوګدې نرمې پستې خبرې او سمره مزه کړې د هغې خبرې، او دا بعضې خلک به یې بیرته شړل که چیرې کولی شوې کعبې خبرې. وی د چا د پاره تش دیدن خمار وي، او د چا د پاره وي نشې خبرې، او د قیامت ورځ به وي غزلې به وي دا چې لیکې مې فرښتې خبرې. او اوس څوک د بامه اشارې نه کوي، اوس دی رواج د نیمې شپې خبرې، او دا نیمه شپه و خوبولې سترګې عباس به مړ کړي د هغې خبرې. وی ښکلې ځوانۍ ته ګوره، او دې مزدورۍ ته ګوره، او سترګې څنګ ته شری کړم خو بس پیالې ته ګوره. او چا وی هغه څنګه ده، ما وی سپوږمۍ ته ګوره، او یاره رسوا مې نه کړې، یاره جولۍ ته ګوره، او مشاله هیر مې نه کړې، مشاله خدای ته ګوره.